سلام. اوس هم د 11 بجو خبرونه. د ننګرهار په مرکز کې د یوې چاودنې له امله 6 کسان ټپیان شول. د ننګرهار د والي ویاند وایي دغه پیښه نن سهار نږدې 9 بجې د جلال آباد ښار د لومړۍ ناحیې اړوند سیمه کې د یوې ډاکټرې کتنځای ته نږدې د ځای پر ځای شویو چاودونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې ده. د نوموړي په ونه په دې پیښه کې 3 ماشومان او 3 مېرمنې ټپیانې شوي دي. د جلال آباد ښار لومړۍ ناحیې په مربوطاتو کې نن سهار شاوخوا 9 بجې د یوې ډاکټرې کتنځای مخې ته ځای پر ځای شوو چاودونکو توکو چاودنه کړې. په دې پیښه کې 3 ماشومان او 3 مېرمنې سطحي ټپیانې شوي دي چې وضعیت یې د ډاډ وړ دی او حوزوي روغتون ته لیږل شوي دي. د هرات په زاول ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو او طالبانو په نښته کې 2 ماشومان چې سره ورونه هم دي ووژل شول. دغه نښته تېره ورځ د یادې ولسوالۍ په عزیزاباد سیمه کې ترسره شوې، خو لا تر اوسه روښانه نه ده چې د دغې پیښې عامل د جګړې کوم لوری دی. د هرات د والي ویان زیاتوي په دې پیښه کې د یادو ماشومانو پلار سخت ټپي شوی دی. 15 کسان د ننګرهار په تورخم بندر کې د بې کیفیته درملو د واردولو په تور ونیول شول. د ننګرهار د والي ویان زیاتوي له یادو کسانو یوه اندازه بې کیفیته درمل هم ترلاسه شوي دي. له دې سره سم د کورنۍ چارو وزارت د رسنیو دفتر مسؤل نصرت رحیمي وایي پولیسو ته امر شوی چې د ټولو هغو بې کیفیته درملو مخه ونیسي چې له نورو هیوادونو افغانستان ته واردیږي او له عاملینو سره به یې قانوني چلند وشي. و حرفه‌ایي وسلوال غله په فراه کې د پولیسو له لوري ونیول شول. د فراه د امنیه قمندانۍ ویان محب الله محب وایي دغه کسان تېره ورځ د فراه ښار له شیخ آباد سیمې نیول شوي دي. ویل کېږي له یادو کسانو 2 وسلې، 1 موټر او 1 موټرسایکل هم ترلاسه شوي دي. او د بزګر جشن د کرنیزو توکو د نندارتون په جوړېدو سره تېره ورځ په هرات کې ترسره شو. دغه بزګران له حکومته غواړي چې د معیاري سړو خونو په جوړولو او بهر ته د دوی د تولیداتو پر لیږلو ډېر تمرکز وکړي. له دې سره سم د هرات سیمه ییز مسؤلین بیا وایي چې بزګرانو ته د بازار موندنې او په هرات کې د سړو خونو جوړولو په برخو کې هڅې روانې دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امان.